دا مونږ راغلی یو مهوډن جیل ته. دا ډېر ښکلی ځای دی، جیل هم دی، خو دغه نه سهولت پکې برابر دی. خلک ټینټ لګولی دي، مونږ ځان دا کیمپ واغوستو 1500 روپۍ راکو د شپې لپاره. دا کیمپ دنه ډېر ښکلی دی، تاسو ته وښیم لږ. دا کیمپ وینه تاسو دار سودی پکې سہولت پکې ډېر دی. دلته میٹرس دی، کمبلی دی، ہر شے دی پکې برابر. کو باہر راو امریکی کا ٹینٹ راوڑی خواڑی روڑو کی دی آئے کی دا اس پی ہم سے مجبورن دا واغستو